لا واي يا وسو طول ابتا او ديسا كي دي او مسافر دي تاو غوري را گرمي گرمي روڑي دي او دار سلمان بوتل کی پخيگي او اسی ما یو هغه دی او دا دارو دې دی وو لا وسه سره درې خو یې ساک سره دا سلمان دی کے پیور ٹیم مانے سوڑ اڑے پاکی گئے پیور ٹیم سو رہا چھو بھی زوڑے پاکی رازی او چھو پی رہے گرم کینو بیابت تر سور وقت پوری کار کئی ہاں مطلب دا چې یو پیرې برابر کین بیا وړه زیږي ها سره ځان ته مور برابر para qué es la yo dar un yo que un grito no las mil o me sigue no ah dar de bate pero rode que kamal de لکه مطلب دار دی بٹے ہاں ہاں بٹے دے کران پر کنٹرول ہاں پار لکھی کلی ہاں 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 ہاں